Alaka pishungliya da asala kada mangak pashante patna aste bara pa sit bande ke na nisham ke na aste bara khanji nen sabad dus dushman is pata ne lagi chabali dilema au neg be mutabar khan te tla war kadi chi kach ma chu da zora war khan sara tu chen shwe de ha no ali tu chen shwe ra sara ni sa kach ma chu to ko ma ta sa dang ko pya kon ta sade kara shwe chu tum ra yare ke no sa kusha Nana Haji, zira mor plan ik yo zima. Zika ehtiyat koma. Da zista da para kam kam suchu na koma. Da ta da kam da sharam karuna ke mara me. مای په خپل پټو بچا کارم لګو مو تاسو سره به ملاقات مو کوم یاره خانجی مونږ ته اطلاع نه وکه خبر وی نو دا ټول کلی خصوصه ما دا نیم کلی به می ضرور تاسو استقبال دراغخته وی خوشو خانجی چې تاسو د جیل رالی او په خپل سترګو مولی دی الګه قربان ته نخ کار خیر خوده کنه زه هم متبر خان د نوکری نه وستم کنه خانجی دا ولی دا پس مې خانجی ګولا دی د یوې رسې په غلا کې د نوکری نه استه دی د خود سره ډیر زیاتې کړې د دې خبرې په ځای تاسو کوم دې سره تاسو کې خانجی زبر درته حالو ام کنه وای وای پښونګلیا خانجی هغه رسې په شاته یو میخ هم تړلې و Auji! د ټول خرڅ کړی دا دکان خو تشتون پروت دی په خیر علي ماما ګولې په خیر په خیر و ما چې کوم پیسې نستا بار کې کړی وکنه نو هغه بالکل صحیح و صحیح پی جنې او صحیح پی جنې مخدار ته وړ ډېر ورځې پس را نه دا چرته تلې وي ماما ګولا یا خا پی رکم هم دا ته پوسن را نه مکوا د متبر خان ناظری دا اول لو نو بیا گیڈے وی بیا تریشنو او بیا آغ غنم گودام تا رسولو گودام پی جنی او گودام پی جنم خو ما وی که ماما جی زما کار پسی تلی وی خاپی رکا خاپی رکا میم سنیشا دا بی پزون میلس مکوا میلس پی جنی نو میلس خو ما پخوا بس کرده اوس خو تا سرا داری خبری کوما نوری خبری پریگ دا دا سودا چی دی خرسکنی دا آغی حساب دی سکو دا څه حساب دا سودا چې دې خرڅ کړې ده د دې حساب حساب خو نشته یا لکه دا سودا چې دې خرڅ کړې ده هغه حساب دا ګله خو هم تشه
اورجا رايات شو ماما ګولا مې په دې کتاب کې ملي دي خو لکه زه په خپل خط نه پوهېږم کنه نو والا بس تی وګوره په دې کې خو څه ګڼې وړې کرښې دي نو زما خان د سودا د ژوند ټوله په خپله زه خرڅه کړې ده او که نه خو پتې مې هم تې لیکلې دي او ګوتې مې هم تې لګولې دي دا ټوله سودا نه ده دا مې د دې کلي په ماشومانو بوډاګانو سنانو له کرز ورکړې ده و بدبخته تا خو زه غرق کوم غرق پېژنې اوس په د دې خلکو نه وسوني څنګه کېږي نو ټول غریبانانو که نه وی چې د دې اوړي دا فصل سنبال کړو نو حساب په بې باکه کړو بې باکه پېژنې او پېژنم او ته مې هم پېژندې بدبخته یا لکه زړور خانه د ورشه باباجي ته دې آواز کا مې شمشیره زه ورشه باباجان ته آواز کا په تا څه شوي دي په خپو دې نکریزې پورې کړې دي سر کاکا جي زمونږ په نصیب کې نکریزې چرته دي وخه زو نکه نکریزې سړي نه ښځې په خپو پورې کوي زه شمشیره ته ورته آواز کړم مې کاکا جي ته ورځم چې بابا جان له مې آواز کړم راځه بیا ویم ناظر صاحب متبرې خو را روان دی خو ته دې خوا راشه در بچه مخان جي ویم چې ما په بیګا سبا پوی کې کنه ویم دا لس کاله چې زه په جیل کې وم نو زما برخه چرته لاړه هیڅ چرته نه ده تلې خان جي وم دلته نه معتبر خان په ګودام کې ده ګودام پېژنې زه هر څه پېژنم خو تاسو لا زه نه یم پېژندلې زه به تاسو سره د روپۍ روپۍ او دانې دانې حساب کوم ویم بالکل خان جي بالکل خو چې د چا په جیب کې وي نو زه خو په جیل کې وم څه مړ خو نو ما او زه چې کله د جیل نه راتلم نو نه په دې حجره کې پرپرکي لګېدلې نه په کې دیګونه کړنګېدل داسې ښکاري چې تاسو زما په راتلو جوړې نه وای خوشحاله او خان جي ولې نه ولې نه ډېر زیات ها لکه نه وای خوشحاله خان جي ویم ګډا ته مې ډېر زړه کېدو خو ګډېدې نه شوم مامي تاسو برانه خپه شي ګور ناظر صاحب ته یوازې د متبري ناظر نه زمام ناظر یوایم که ډېر تین پنج کې کنه نو زه به ځان له بیل ناظرو ساتم خپل ناظر چې څنګه ستاسو خوښې مامي چې دغه د متبرخان خان جي سلام علیکم وعلیکم سلام وعلیکم سلام زورور خان څه خبره ده ما وی متبر خان لالا ګوره سړی حجرې ته هم روځي که نه ګورې نه دا خلک ځي راځي او تپوسونه دې کوي مې تپوس کوم کوه چې د زورور خان هرې خبرې سره مې مې ولې کوي تچماچو اصل کې خبره داسې ده چې زموږ مور چې څه وخت مړه شوه که نه نو دې ته ډېر ورکوټ پاتې شو زمو په کور کې یو چیړی وه یو ورکوټی چیړوکی ورسره و د هغه چیړوکي سره به د هغه چیړی پیس کړل نو د هغه چیړوکي عدد د کم راغو یا لکه دا څه پسه پسه کوئ معتبر خان لالا زما د خبرې جواب دې رانه کړو چې ته دا ولې ایسار شوې زورور خان راتلم بلکې را روان وم ستا د خیرا د هغې خرچې حساب کتاب مې کړو که نه ودې کو حساب کتاب او حساب مې وکړو پنزو زرا ستا پاسا ما ویچی صدر سرکلی که دیری وینو ویم زده جیل نراغلیم صده دوبه ننیم راغلی بوشم رایات شو رایات شو ما ویچی پا دی یو لکو روپو که سسیوا شوی کنا نو آقا با مال را که نقد کش زمام خرچی که ایله پیو آوریدی آوریدن پی جنی سر چینی پکی بیخی نشتا بیخی نشتا الگ دی بده پدی چیو گیا جون ادی مرا بانی بند کرو نازو بی بی چینی ختم دی ختم دی پا مونگ دیم کنٹرول لگو لی دی اور بیم چینی ختم دی نازو بی بی دی کور تا کلو چینی رازی ناغا چیخ تا ٹنگی گی منیم چلی دوی خو ہر دو روزی پس کلو دی کور تا رازی خو خود خبر چی چرتا زی سر نازو بی بی پا ما وانی شک کئی شرط لمبا وہ لسم کی لکلی دی چی نبرا وانی تاسو شک کوئی اور نبرا وانی غصہ کوئی ماما مانا خبا کی کبا زبا نازو پوئے کب بابا جانی ماما پوئے وی زان پوئے کے اسو گڑھے تو لگے شاوے سب رو کر تا دی
چینی او اتا می دلا کور تر روڑا شابسی بابا جانی سانتا ماچه اما تا ماچه سر دا تاسو سکره تاسو شوگر روم دا بلڈ پیشر روم دے تاسو لا خواگو ندی خوا دی سرک سٹول زیادتی گی چپ شا زنی ڈاکٹر دیو کرا فکر مکو مماری زورور خان را غل دی خرچی و چرچی شروع کری دی پا دی سلو روزو کمی اتلس کلو وزن کم شو بابا جانی ده سوی او کنا کجی دا سیوان دی پی جنمه پا اول زل بانده نخورما او دا تلا پا ولیت که پاتی شوی دا چاله دا هاو جی دا چاله دا چاله دا او دا سبزه ترکاره دا فروتو نا زلال شا بلا چاله راوڑا منا او کاکا جی من کرو بلا چاله نیشتا او ام بازار تا لال شا پورا شل چاله راوڑا دا فروتو زالونا مشرمولی دی منا دا که ملما ملما را لنو آقا بسا وی خجی شمشیرا دا فروت مو وینزلی آو جی ممانو وینزلی دی ممانو سوک تم من کرو نو کرو دا جی داخلی پخلی چل ورزی آو جی فارن ریتن دا خاور فارن ریتن دا او حال داده چه فروتو سره بل پلیت نده راستوله ورش وطوه خان زور ور خان وی چه فروتو دا پارا بل پلیت را واسطا و می وردم چه بل پلیت توڑم سلام علیکم خان جی و علیکم خان جی دا خاپی رکتی و پسرنک لکتی او زما دا خدای خور زوی دی خدای خور؟ او کنا دا دا مور ما تا دین پا دنیا رو رویلی دی او ماما نلی دی نو دست خدمتو کم می خان زویم دیدان سر نوکر که سلام مرتو که کنا سلام پی جنی خان جی سلام علیکم دا سکه دا لگا دا سیو دا سکه چک تیوا که دا مڑا چک تا پاسا تا پاسا تا پاسا تا پاسا چیتی اونن نیسی پاری چیتی اونن نیسی تا پاسا کامی پاکی دا موی موی وی نیو دا اللہ خیات پاکی وانا چی امباس نیویان نتی کارا نمی موی موی زنگلی بیزوٹی خو پا منڈا که دیر تیز ده خان جی ویمزدا سی تا او گانم چی دی تا دان سر نوکر نا بلکل تا خو دیر زیادی خور ده لا نوکر نده ده حال ده چی نوکر چی سبتی جوڑی گی ویمز بیو دل تم سی پر مطا سی پر او خاکی سی پر بی جانی بابا میں دے کٹ تا شچے تیار شوا چچے اس کی رول رس پا دے گاڑی کی ورتش کی خاپے رکا سو کما بلا میں پا دے کٹ کے ورستا شوا ماوی پا دے گاڑی کی ویو سوچا کری وانتے لگ دمشو ویم خبر دی ٹیکتا خورا پاسا سم دلیاسا دا میز دا پاسا دا دو پیالے دی یو پیالے ستا دا بلی سما دا نور رزا ستا دا چانکم دا چیو ڈکتے سکل دا ہا لگ دے پا نوم چی خاپے رک دے او پا میت بانی چی رک دے اغد چی او ڈک دے نه بابا جور تا شہریم کڑے دا او شہری با میں کولا خاپے رکا خو اس سما زور ہشوا او سم مجبور ہشوا لارا پاتی شاہیر ہشوا اوز دا خبر نورن ضرور ہشوا گورا جزا ار کار سرسندر ویم نو کار پا منڈا کیے گی کستا اسے وہم دے گنی دا کار پا بارا کی برتا سدھا ہوئے ما چی کار حل ادران شی چی بندا ورتا ستومان شی بلکل ٹیک دیوے بابا جی مجھے دا ستومان ہے ستا ہوئی ہاں
وے مدا بدر تسوے ما تا وګورا ستومان زما غون تکیوی وے مټے مل دلل جوړ کلا د سودان می در لډک کلا او تا تشتور کلا پقره سوالو باندې تشتور پیجنی یا یو کر په ګولا دا یو خبر در تک کوم ګورې چی خابه رت به نقاریږي داسې مزیدارې چهره لپخ کړي داسې مزیدارې په خدای چې برکت یې راته را یاد کړو مله خدای خو دې تا نه برکت یې هېر کړي خوري یو بوټو بخوراکه برکتي یو برکتي بل کار دې نه وي مڼه یا کوم بیا نه زوی مې نه دی نه زر راوړه د اوبه هرره دا اوبه واخله دا چای کېږده او د اوبه واخله ولې په اوبو باندې څه کومه ویم د اوبه واخله او خوله پې کنګال کا کنګال پیژني ولې خوله کنګال کا ویم چې برکتي در نه هېر شي برکتي څنګه برا نه هېر شي روپۍ ګله که زه نه یادوم نو په خوله تا نه یادومه نو د سرو نه څنګه وباسمه اخر زوی مې نه دی نو ویم دغه خو درته زم ویم که نه چې تر اوسه پونې هېڅ خیر خبر رانغي یاره خو هلکه روپۍ ګله تا هغه پرېږده وایي چې زی زی نوم دی ابازو نه برازي خو د دې خاپېره خیال ساته دا ګورې د برکتي نه کم خو نه ګڼې ویم زه خو یې کم نه ګڼم خو دا د هغه نه دوه ګوتې زیات دي په عقل کې نه نه په بې وقوفۍ کې که ویم زه حیران یم چې ده دا لسم جومات پاس کړي څنګه دي یا لکه په نقل خو دې نه دي پاس کړي نقل پېژنې نقل پېژنم خو چې عقل ورسره وي ویم په تا کې دومره عقل وي که نه نو سمدستي به دې ما له یوه پیالې ډکه را کړې وه ډکه پیالې پېژني والا ډک شه دا رشاپیالې ډکه شوه والا اوس کا مګولې هلکه ډېرې مزېدارې چې دي دا تا پخ کړي دي نه نور چا پخ کړي دي بابا خو کټ کې چې دی نه په ګاډي کې پرلت والې دی ایروره دا خو چای دي که د ده لاسه پخ کړې دی وخوړه نو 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 ښه بیا خو ډېره ښه شوه انسان شالله بیا خو چې هېڅ غم ونه کړي بې د وسواسه وسواس پېژنې پېژنم خو یا لکه روپۍ ګله دا راته ووایه چې هغه ریخه مۍ څنګه شوه ویمه ښه ده ښه ده اوس پې ښاپېری خور دم واچو ټپي سندرې پرېښودې او اوس یې په ویر شورو کړه ویر پېژني زه څه وکړم نو تاسو یې څه شی کولې ولې نشو کولې ولې نشو کولې اوهو تا تاسو څه شور شروع کړې دی سر نه شور نه دی خو د دې بلډ پریشر دی ها سر دا تازه اوبوس کې دې سره بس تاسو طبیعت خوشي نشي ښه کېدی کله نه چې زورور خان کاکا جی دې کور ته راغلی دی که نه د بابا جانی حالت دغه شان خراب شوی دی بی بی دا زورور خان میلمه دی کوربا زه خو د ده د فرمایشونو نه تنګه شوم کله برګر غواړي او کله املی نو تا به ورته ویلي وو که نه چې امونه پاخه شي نو بیا به ورته املیټ جوړ کړم سر املیټ د امونو نه نه د اګوره جوړېږي اګوره جوړېږي خو تا راته چې دا ګړبړ شي ګړبړ نه بابا جانی برګر ځان پې مه پویاوې سبا به تاسو هم برګر خوراک شروع کړې تاسو شور مه کوې چې بابا لږ ارام وکړي خاورې به ارام وکړمه یو د زورور خان د لاسه او یو د مماړې زورورې د لاسه مې په کېډه کې منګه کان نه څه پاسې کوي نه څه پاسې کوي نه څه پاسې کوي سر تاسو فکر مه کوې ماښام له بدله بریاني پخه کړم بریاني زما د زړه خبره یو کنه دوه بچې بابا جانې بریاني خو زما ډېره خوښه ده خو دې لږه سر یو دوه چیکن اور بریانی مساله برا غواړي نه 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 مماړي د خرچو خبرې باندې کې نو بابا جانی بیا د بریانی نه زړه صبر کړئ نو څنګه زړه صبر کما نو بیا بابا جانی ګوړه ګوړه کوا خو نه باندې خوږیږي زه د ګوړه خبره کوم دا لس کاله چې زه په جیل کې وم زما د برخي ګوړه چرته لاړم ما یاره خان ستاسو د جیل په اول کال شپک سټی ګوړه نه نه رښتیا شوما شپیت سټی نه یاره خطا شوما شپان سټی ګوړه شوی وا دا سګه دی وړي مې روپې ګولا نظر دې کم شو کماسه یو غر په بل غر باندې ولي سم حساب وکړه مړه یاره مې مخانه
شپېته سټې شوې وي او که شپاړس سټې شوې وي او که شپږې سټې شوې وي نو دما خیال دی دا شپږې شپه په دوه تقسیم شي نو د زمیندار ایسه او بیا به تقسیم شي نو د متبرخان ایسه او ستا ایسه به ښکاره کېږي او چې بیا شپږې باندې دوه تقسیم شي نو پته نه چې څومره به ترې جوړ شي نو تا نو دا جمع تبریک ګلې زما کار دی یا لکه پیشونګلیم کچماچو ګوله الله اوس پکې لا د کچماچو ګولم شو ویم تاله د دوه پاړه درځي شروع کړي مې د خانجي خو سورځې خو به اخلي که نه او دا زوړ حساب دی دا به روپۍ ګل ماما کوي ښه نو روپۍ ګل ماما ویم څو ورځو کې به دا حساب وکړي ورځې څه د خانجي رجسټر یې لاس کې دی او موز پرې وکړي که نه نو اورګه کنه زه خو چې په دې حساب کتاب پوه شوم چې خان د سې حساب کتاب غواړي یوازې د ګڼې کو د هر څه ویم دا لس کاله کې چې سست شوي دي په دې شوي دي کې هر څه راځي څاروي یعنی غوا ګډې میخې بیزي آفرین پیشونګلیا ویم دا نخې منځ دې ویشتو ګوره دې ته خو زما ډو خیال نو اسې خان زه ویم که یو مشوره درکم نو تاسو یې منې مشوره پیژني نه مشوره نه پیژنم ځکه چې ته خو ما لاړو مشوره راکولی نشې ته زما ناظر نې ته به مشوره کچماچو له ورکې دی به بیا ماله مشوره راکړي مې ښه شوه چې دی لاړه زه به تاله مشوره درکم مشوره خو پیژني که نه خبره کوه روپۍ ګل ما ډېر وخت راسره نشته کله ویم خرڅومه کور زما د دوبی په لور لوښي به تر څو وینځم نه میشي اوس صبر نور کونډې چې شي را یاده د ماما زړه مې درځېږي کوی دن مې پاتې کېږي څوک مها ملا سو